ملګرو سلامونه او نیکې هیلې مو ومنئ. الله تعالی دې وکړي چې تاسې هم زموږ په شان روغ رمټ او په صحت منظم یاست. زه دا نن یو ځل بیا ستاسو په وړاندې له یوې نوې ویډیو سره حاضر یم. په دې ویډیو کې موږ زده کوو چې څنګه کولی شو د پلی سټور نه چې اپلیکیشن موږ ډاونلوډ کړو هغه اپلیکیشن موږ خپل دغه ته فایل ته یعنې میمري کارډ یا هم د موبایل حافظې ته سیو کړو. نو که چیرې تاسې غواړئ چې خپل اپلیکیشن د پلی سټور نه مو ډاونلوډ کړی وي هغه هم په خپل میمري کې سیو کړئ نو مهرباني وکړئ ویډیو تر پایه وګورئ ویډیو مه سکیپ کوئ. نو راځئ ملګرو چې په ویډیو پیل وکړو. ملګرو که چیرې تاسې تر اوسه زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ د همدې ویډیو لاندې دا سور سبسکرایب بټن ووهئ او په څنګ کې ورسره د دګړنګي نشان ووهئ چې زموږ د هرې نوې ویډیو خبرداری تر تاسو پورې ډېر زر تر زره در ورسیږي. ویډیو درسره لایک او شیر کړئ. ملګرو تاسې به له هر څه نه مخکې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ چې د اپلیکیشن نوم دی ایپ شیر سینډ پرو. د دې اپلیکیشن ډاونلوډ لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړم تاسې به یې له هغه ځای نه ډاونلوډ کړئ. کله چې مو ډاونلوډ کړئ نو تاسې به راسئ اپلیکیشن به اوپن کړئ. کله چې مو ملګرو اپلیکیشن اوپن کړئ نو تاسې به څومره اپلیکیشن لرئ هغه اپلیکیشن به ستاسې یعنې کوم اپلیکیشن چې ستاسې په موبایل کې وي هغه اپلیکیشن به ټولې ته راوړي. ما سره تقریبا 325 اپلیکیشن ما انسټال کړي دي. نو د هغه رقم ملګرو تاسې وینئ ملګرو دلته ماته ډېر اپلیکیشن راغلل چې ایپ شیر سینډ پرو وی الویز ریاضي زده کړئ کال هسټري منیجر دغه رقم ډېر اپلیکیشن ورته ګورئ تاسې وینئ چې مکمل څومره اپلیکیشن چې دي هغه اپلیکیشن ټولې ماته دلته راوړلې. نو اوس ملګرو زه غواړم چې په دې اپلیکیشنو کې یو اپلیکیشن سیو کړم یعنې کم اپلیکیشن سیو کړم دلته راځم زه دلته دا میډ ان په نامه سره اپلیکیشن چې دی دا زه سیو کوم یا په دې اول سر کې وی الویز یا ایپ شیر سینډ پرو د ایپ شیر سینډ پرو اپلیکیشن چې دی دا زه سیو کوم. صحیح ده دا چې تاسې سیو کوئ څنګه به سیو کوئ په دې ایپ شیر سینډ پرو اپلیکیشن به کلیک تاسې وکړئ داسې کلیک کله چې م کلیک وکړئ د سر کې دا 3 ډاډ وینئ دغه 3 ډاډه په دې به تاسې بیا کلیک وکړئ. کله چې په دې کلیک وکړئ دلته تاسې زیاتې آپشن راځي په دې کې تاسې کاپي لینک د دې اپلیکیشن لینک هم کاپي کولی شئ. سرچ ان پلی سټور د اپلیکیشن پلی سټور کې هم سرچ کولی شئ. دغه رقم بل شیر لینک د دې اپلیکیشن لینک شیر کولی هم شئ. دغه رقم سیو ټو ایس ډي کارډ یعنې په میمري کارډ کې د اپلیکیشن چې دی سیو کولی شئ. نو اوس موږ نور شیانو سره کار نه لرو موږ صرف او صرف د اپلیکیشن چې دی په میموري کې سیو کوو. څنګه به تاسې سیو کوئ په دغه سیو ټو ایس ډي کارډ د اخر نه 3 نمبر اپشن باندې به تاسې کلیک وکړئ. کله چې په دې کلیک وکړئ دلته لاندې ولیکل سیو سکسیسفول یعنې ستاسې اپلیکیشن چې دی هغه سیو شو په ایچ ډي کارډ. اوس به تاسو در وښیم چې زموږ اپلیکیشن څنګه سیو شوی. تاسو وینئ ملګرو زه خپل میمري ته رالم یعنې د موبایل حافظې ته. کله چې تاسې راغلی دلته به تاسې اے پي کې شیر بلوتوت په نامه سره فولډر پیدا کړئ. صحیح ده کله چې تاسې پیدا کړئ دا څنګه اول سر کې تاسې وینئ دا فولډر دی بیا به په دغه فولډر باندې تاسې کلیک وکړئ. کله چې تاسې کلیک وکړئ نو دلته ورته ګورئ زموږ اپلیکیشن چې دی یو دانه و هغه سیو شوی دی. اوس زه دلته بل اپلیکیشن سیو کوم تاسو ته هغه هم درښیم. بل اپلیکیشن زه سیو کوم په نامه د دغه سره د ریاضي زده کړئ ریاضي زده کړئ اپلیکیشن زه سیو کوم تاسو ته بیا زه هم درښیم. دا هم سیو شو. دلته ګورئ موږ ته اپلیکیشن رالی ریاضي زده کړئ اپلیکیشن موږ ته رالی دا هم موږ سره سیو شو. نو په دې طریقه سره ملګرو تاسې کولی شئ چې اپلیکیشن یې سیو کړئ. دا ډېره غټه ستونزه وه ځکه چې هر سړی چې به اپلیکیشن ډاونلوډ کړي د پلی سټور نه نو هغه به دلته نه ورته سیو کېدی نو په دې خاطر ډېر اپلیکیشن یې به خلکو ته نه انسټال کېدلې. نو ما وویل چې راځه ملګرو ته دا طریقه هم وروښیه چې دوی څنګه کولی شي خپل اپلیکیشن چې پلی سټور نه دوی ډاونلوډ کړي هغه اپلیکیشن چې کله دوی ډاونلوډ کړي هغه د دوی په مخ سکرین باندې راځي نو ګالري ته نه ځي. نو په دې طریقې سره تاسې کولی شئ چې خپل اپلیکیشن پلی سټور ته خپل اپلیکیشن خپل د موبایل حافظې ته کې سیو کړئ او هر وخت چې غواړئ انسټال کړئ د هغه ځای نه بیا تاسې انسټال کړئ د پلی سټور نه بیا تاسې نه انسټالوئ. نو ملګرو دا وه زموږ د نننۍ ورځې ویډیو
ښایي چې دا ویډیو ستاسې خوښه سوې وي. که مو چیرې خوښه سوې وي لایک حتما ورکړئ او د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. د داسې نورو معلوماتو لپاره زموږ انلاین زده کړه چینل ته راشئ. نور هم په الله تعالی سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.